الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول خير خلقه محمد وآله وأصحابه وآل بيته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حاميم تنزيل من الرحمن الرحيم كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. د نبی علیه السلام سیرت په حقله دې تر رسیدلو چې کله حضرت حمزه رضی الله عنه اسلام راوړ. قریشو ته چې کله دا پته ولګېده چې حضرت حمزه رضی الله عنه هم ایمان راوړو او ورځ په ورځ د مسلمانانو تعداد چې دی نه داسې واقعېږي. ابو جهل، عتبه، شیبه، ولید ابن مغیره، امیه ابن خلف، اسود ابن مطلب او نورم د قریشو چې کوم لوی لوی سردارانو د خپل منځ کې مشوره وکړه چېرې د نبي علیه السلام سره به څو خبرې وکړي. نو ټولو عتبه ابن ربیعه چې ده نو دا منتخب کو چې دی په سحر کې، په جادو کې او په شعر کې په خپله زمانه کې د ټولو نه مخکې و. عتبه د نبی علیه السلام خواته راغلو او ورته وویل ای محمد، ته په حسب او نسب کې د ټولو نه زیات مخکې، په دې کې خو هیڅ تردد نشته، شک نشته. لیکن د افسوس خبره دا ده چې تا د خپل قوم چې دی نو دا تا په دې کې اختلاف چې دی نه دا تا پیدا کړی دی. ته زمون خدایانو بوتانو ته بدې ردې وی، زمون پلارانو ته احمقان او بیوقوفان وی. دې وجې نه یاره زه تا ته څه ویل غواړم. نبي علیه السلام ورته وفرمیل ای ابوالولید وایه څه وی، زه به اورم. عتبه ورته وویل ای زما وراره، زما د ورور زویه، ستا دې خبرو کولو نه مقصد څه دی؟ کو چېرې ستا دا مقصد وي چې یاره ماته د مال او دولت میلاو شي، نو موږ به ټول تا لپاره دومره مال را جمع کړو چې د مکې شریفه کې د ټولو نه د امیر نه لوی امیر چې دی نه دا به ته شي. ستا سره به په پیسو کې، په مال او دولت کې څوک مقابله نه کوي. او که چېرې ته واده کول غواړې، نو چې د کمې جینۍ سره ته غواړې او د څومره جینکو سره غواړې موږ به ستا واده وکړو. او که چېرې ته عزت او سرداري درته مقصود وي چې یاره ماته د عزت میلاو شي، سرداري دې میلاو شي، نو موږ به ټول تا خپل سردار مقرر کړو. او که چېرې حکومت او ریاست غواړې، نو موږ به تا بادشاه مقرر کړو. او که چېرې په تا باندې سپیریان وي چې موږ بیا ستا علاج وکړو. نبی علیه السلام ورته وفرمیل ای ابوالولید، ته نور څه ویل غواړې او که نه به دقسې ویل غوښتل؟ عتبه ورته وویل چې یاره همدقه مې ویل غوښتل. نبی علیه السلام ورته وفرمیل صحیح ده، اوس چې زه ویم نو زه تی اوس واوره، چې زه څه ویم هغه واوره چې یاره ماته نه دولت او نه مال پکار دی، نه ستاسو حکومت او سرداري پکار ده، او نه ماته واده پکار دی، ښځه پکار ده. زه د الله جل جلاله پیغمبر یم، ماته الله جل جلاله د خپل طرفه پیغام را کړی دی او زه یې را لیږلی او په ما باندې یو کتاب نازلی او ماته دا حکم کوي چې زه تاسو الله طرف ته راوبلم، تاسو ته د ثواب زیری درکړم او د الله د عذاب نه مو زه ویرم. ما تاسو ته د الله جل جلاله پیغام را ورسوم او به طور نصیحت او خیرخواهی تاسو زه پویم
که چېرې تا دا قبول کړو نو د دواړو جهانو سعادت، او که چېرې تاسو دا قبول نه کړو نو د دواړو جهانو کې به ناکامه شئ. او که چېرې تاسې نه منئ نو بس زه به صبر وکړم تر دې پورې چې الله جل جلاله زما او ستاسو په درمیان کې فیصله وکړي. دا آیاتونه ورته تلاوت کړل. حامیم تنزیل من الرحمن الرحیم کتاب فصلت آیاته قرآنا عربیا لقوم یعلمون. څلېرویشتمه سپاره کې په 14 نمبر رکوع کې دې پورې نبی علیه السلام ورته د دې ځای پورې تلاوت ولوستو. فإن أعرضوا چې څنګه د ذلک تقدیر العزیز العلیم، فإن أعرضوا دی شروع کړو نو عتبه چې دی نو زر د نبی علیه السلام په خوله باندې ګوته کېښوده. فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود. که چېرې تاسو اعراض کوئ نو بس زه خو تاسو یروم د هغه اوازونو نه چې کوم په عادیانو او سمودیانو باندې چې کوم عذاب راغلی. نو عتبه ورته چې دا آیات ته راورسېدو فإن أعرضوا نو په خوله باندې ورته ګوته کېښوده، او نبی علیه السلام ته قسم ورکړو چې الله دې په تا باندې رحم وکړي چې بس غلی شه. عتبه سره دا یره پیدا شو چې یره د موږ باندې د قوم عاد او د قوم سمودیانو په رنګې په دې وخت کې اوس په موږ باندې عذاب را نازل نشي. نه بس نبی علیه السلام سجدې تلاوت پورې کوم دی کې سجده را دي د هغه دې پورې تلاوت وفرما. کله تلاوت ختم کړو نو عتبه ته وفرمایل ای ابوالولید نور څه غواړې اخو تا واورېدل، نور څه اورېدل غواړې اخو تا واورېدل، اوس تا ته اختیار دی چې ته څه ویل غواړې. نبی علیه السلام نه دې رخصت شو، خپلو ملګرو راغی. عتبه هغه عتبه نه ښکارېده. ابو جهل ویل چې یاره عتبه هغه عتبه نه ښکاري، وړې عتبه چې دی نه دام ثابت شو. عتبه ورته وویل الله مې دې قسم وي ما دغه کلام واورېدو، دغه کلام داسې کلام نه دی، داسې کلام ما چېرته نه دی اورېدلی، نه هغه شعر دی نه سحر دی نه کهانت دی، اخو یو بل څیز دی. ای زما قومه که چېرې تاسو زما منئ نو دا محمد دا په خپل حال باندې پرېږدئ، په الله مې دې قسم وي چې کوم کلام دی اوروي نو معلومیږي چې دا به ځان له یو شان وي. که چېرې عربو دی هلاک کو نو تاسو ته خو بیا هېڅ ضرورت نشته، او که چېرې محمد په عربو باندې غالب راغی نو د هغه غالبیت دا خو عزت دی، ستاسو عزت دی، او د هغه حکومت دا خو ستاسو حکومت دی، ځکه چې خو ستاسو د قوم نه دی. قریش وویل ای ابوالولید محمد جوړې په تا باندې هم څه جادو وکړو. عتبه ورته وویل چې بس زما خو دغه رایې د اوس چې څه کوي هغه کوي. ابن عباس نه مروي دي چې قریش نبی علیه السلام ته درخواست وکړو چې یا خو داسې کار وکړه چې زموږ د دې بوتانو مذمت مه کوه، دې نه به واوړه، او که چېرې دې نه ناوړې نو بیا به یو فیصله وکړو خپل درمیان. هغه داسې چې یو کال به ته زموږ د بوتانو عبادت کوه، یو کال به موږ ستاسو خدای عبادت کوو، بندګي به کوو. نو په دې باره کې د الله جل جلاله د آیات را نازل کړو. قل یا ایها الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين. دا سورت چې الله جل جلاله په دې باره کې نازل کړو. مشرکین مکه یو څو بهوده سوالات د نبی علیه السلام نه وکړه. ته وایي چې یاره موږ تاسو ته اوس یو بل څیز چې دی نو دا مخې ته راوړم. ته ته معلومه ده چې یاره زموږ دا قوم چې دی دا ډېر زیات تنګ دست دی، او د مکې دا ښار چې دی نو دا تنګ دی، هر طرف ته غرونه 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 دي، سبزي فصل چې دی نو دلته کې څه کېږي نه. لہذا ته داسې کار وکړه چې د خپل رب نه چې هغه تا ته د پیغمبري درکړه او ته یې رالېږلې
دا درخواست وکړه چې دا غرونه چې دي نو دا د دې ځینې لرې کړي چې په دې کلي کې په دې مکه کې لږ وسعت پیدا شي او د شام او د عراق غونته کې دلته کې نهرونه جاری کړي او درېمه دا چې زمونږ کم پلاران او نیکونه او بیا خصوصا قصي ابن کلاب چې دی نو دا را ژوندېږي چې موږ د هغه نه ستا په باره کې موږ تپوس وکړو چې څه چې ته وایې چې آیا دا حق دی که باطل دی کو چېرې زمونږ پلاران او نیکونه را ژوندي شو او هغوی ستا تصدیق وکړو موږ ته پته ولګي چې ته او ته د الله رسول یې نو موږ به ستا تصدیق کړو نبی علیه الصلاة والسلام ته وفرمایل چې زه خو دې لپاره نه یم راغلېږلی چې زه تاسو ته غرونه وخوا کړم دې لپاره نه یم رالیږلی چې تاسو ته مړي را ژوندي کړم زه تاسو ته نهرونه جاري کړم بلکې ما خو د الله پیغام راوړی دی او زه په پیغام سره رالیږلی شم او ما تاسو ته راورسو تاسو له پکار دی چې تاسو په خوشحالۍ سره قبلوئ او کو نه قبلوئ نه لہذا به صبر وکړم تر دې پورې چې الله جل جلاله زما او ستاسو په درمیان کې فیصله وکړي قریش وی چې صحیح ده چې ته زمونږ دپاره داسې نشې کولی نو ته بیا د خپل خدای نه دا دعا وکړه چې د اسمان نه په تا باندې یو فرشته نازله کړي چې هغه ستا تصدیق کړي او په هر ځای کې هغه ستا سره وي او د الله نه دا درخواست وکړه چې دا کم باغات او دا کم محلونه چې دي دا کم باغونه چې دا د سرو زرو د سپینو زرو وي چې د دې سره به ستا هغه بزرګي چې ده نو دا معلومه شي ته خو ځان له زمونږ فرهنګ په بازارونو کې ګرځې اخیستل خرڅول کې نبي علیه الصلاة والسلام ته وفرمایل د الله جل جلاله نه کله هم داسې سوالونه چې دی نه دا نه کوم زه دې لپاره نه یم رالیږلی شوی زه خو دنیا ته بشیر او نذیر رالیږلی شوی خو چېرې تاسې یې منې نو ستاسو دپاره د دنیا او د آخرت سعادت دی او که چېرې نه یې منې نو زه به صبر کړم تر دې پورې چې الله جل جلاله زما او ستاسو په درمیان کې فیصله وکړي قریش وویل چې صحیح ده ازا داسې کار وکړه چې د الله نه دعا وغواړه چې په موږ باندې څه مصیبت نه رانازل نبي علیه الصلاة والسلام ته وفرمایل الله ته اختیار دی په تاسو باندې عذاب نازلوي او که مهلت درته درکوي دې کې عبدالله ابن امیه ودرېدو او ویل ای محمد تا ته قوم دومره خبرې وکړې دومره خبرې ستا مخې ته کېښودې تا یوه خبره هم د هغې ونه منله اے محمد په الله مې د قسم مې کو چېرې ته په وړی ولګې اسمان ته وخېږې او د هغه ځینه په خپل نبوت او په رسالت باندې یو خط راوړې او د هغې سره تا سره 4 فرشتې هم راشي او ستا په نبوت باندې ټولو خلکو ته علی الاعلان شهادت وکړي نو بیا هم زه ستا تصدیق چې دی نه دا نه کوم نبی علیه الصلاة والسلام د دې نه مایوسه چوکور ته تشریف یوړ قریش مکه ته چې کله معلومه شو چې یاره زمونږ چې دا کم سوالات وکړل نو دا خاصې ضد او عناد پته ور دي مشورې وکړه چې یاره داسې کار کو چې د یهودو د ځو تپوسونه کوو مشوره کې نظر ابن حارث او عقبه ابن ابي معيط دا دواړه مدینې منورې ته ولېږل هلته لاړ شي او د علما یهودو نه په باره کې څه تپوس وکړي ځکه چې هغه خلک د انبیاو د علومو نه بالکل واقفه دي او د پیغمبرانو د علاماتو نه خبر دي د دواړه لاړل مدینې منورې ته ورسېدل نو علما یهود ټوله واقعه چې ده نو داسې کړ د یهودو علماو ورته وویل دریو څیزونو متعلق د محمد صلی الله علیه وسلم نه تپوس وکړي اول دا هغه کم خلک دي چې په غار کې پټ شوي دي د څه واقعه ده یعنی د دنه د اصحاب کهف د قصې په باره کې تپوس وکړي دویم هغه کس چې هغه د مشرق نه تر د مغربه پورې په تمام ځمکه باندې ګرځېدلی یعنی د ذوالقرنین د قصې په باره کې او دریم د روح په باره کې دې نه تپوس کو چېرې محمد صلی الله علیه وسلم د دې درېواړو سوالونو کې د لومبي او د دویم جواب درکړي
او د دریم په باره کې خاموش شي نو پوه شي بالکل دا رښتونی پیغمبر دی دا رالیږلی شي او که چېرې داسې ونه کړل نو دا کاذب دروغجن دی. نظر او عقبه چې دی نو دا ډېر زیات خوشحاله شو مکې ته واپس راغله. قریشو ته یې وویل یاره موږ یو فیصله کن خبره نن راوړې ده. نبي علیه السلام په خدمت کې حاضر شو سوالات ته وکړه. نبی علیه السلام دې امید باندې چې یاره سبا به دې په باره کې وحی نازل شي ویل چې ستاسو ته به زه سبا له چې دی نو زه به جواب درکړم. نبی علیه السلام نه دلته کې انشاءالله چې دی نو دایره شو نو څومره د انتظار نه پس سورت کهف آیاتونه چې دی نو دا نازل شو چې په هغې کې د اصحاب کهف او د ذوالقرنین قصه چې دی نو دا مذکور ده. او دریم سوال متعلق دا آیات را نازل شو یسألونک عن الروح قل الروح من امر ربی، یعنی دې ستانه د روح په باره کې تپوس کوي د روح د حقیقت نو پوه شو چې دا خو ګوره ستا د امر تا د رب حکم دی. بیا یې نبي علیه السلام ته وفرمایل چې کلم چا سره خبره کې نو دا وایه انشاءالله الباشي دی نو دا وایه ولا تقولن لشيء اني فاعل ذلك غدا الا ان يشاء الله واذكر ربك. دیو جن ابن عباس رضی الله فرمایي یو کال پس هم کوچا انشاءالله ویلا د تر یاد شو نو دغه وخت کې به دغه ویل بیا چې دینه دا کافي کیږي. نو دا د دې درېمو خبرو مبارک الله جل جلاله وحی چې دنو دار نازل کړو درېمو جوابات چې دینه دی وکړه. قریش کله دا وکتل چې را د اسلام علی الاعلان دعوت جاری شو او خخکاره په خکاره د بوتانو مذمت چې دی دا بیانېږي نو قریش خو دا نشو برداشت کولی چې یاره خلک یو خدای طرف ته راوبللی شي زموږ د بوتانو مذمت ته بیان شي نو دوی دا دشمني چې ده نو دې دپاره د دشمنۍ لپاره تیار شو او د توحید په مقابله کې خپل املاګانې چې دی نه دا وتړل. نبی علیه السلام ته تکالیف وررسول چې دی نو دا شروع کړو چې دی د خپل د اسلام دعوت نه واوړي. معجم طبرانی کې د منیب ابن غامدین روایت دی چې ما رسول الله صلی الله علیه وسلم الیدو خلقو ته فرمایل ای خلقو یا ایها الناس قولوا لا اله الا الله، ای خلقو تاسو لا اله الا الله وای تاسو به کامیاب شئ. بعض بد نصیب خلق بد قسمت خلق نبی علیه السلام بسرو روان یو کنځلې ورته نبی اسلام په مخ باندې لاړې چې دین ورتو کې بعض خلق په خاورې ورړی تر دې پورې چې ماښام شي. اخام کې یو جینۍ چې دنو اوبه راوړي نبی علیه السلام مخ مبارک او لاس مبارک چې دنو دا وینځي. ما تاسو کو چې دا څوک دی؟ خلق وویل چې یاره دا محمد دی او دا لور د زینب. طارق ابن عبدالله محاربی نه روایت دی چې ما رسول الله صلی الله علیه وسلم د ذوالمجاز په بازار کې مولیدو چې خلکو ته فرمایل یا ایها الناس قولوا لا اله الا الله تاسو به کامیاب شئ. نبی علیه السلام پسې رس یو کس روان دی او په کاڼو باندې ولي چې په هغې سره جسم مبارک دا د ټولو د وینو نه ډک پټ شي او ورسره دام وایي یا ایها الناس لا تطیعوه فانه کذاب، ای خلکو تاسو د خبره مه منئ دا دروغجن دی. د بني کنانه کې یو شیخ دی هغه وایي ما نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ذوالمجاز په بازار کې ولیدو خلکو ته یې ویلي یا ایها الناس لا قولوا لا اله الا الله تفلحوا. نبی ابو جهل برا پاس د نبی علیه السلام باندې به خاوره ورویشته وی خلکو تاسو د په دوکه کې مه راځئ د تاسو د لات او د عزا نه خلاصول غواړي. خو نبی علیه السلام معمولي غوندې هغه ته توجه نه کوله. عروه ابن زبیر رضی الله عنه فرمایي
چې ما یو وارې د عبدالله ابن عمر ابن العاص نه د مشرکینو چې کوم رسول الله صلی الله علیه وسلم ته تکلیفونه رسول د هغې ذکر راته وکړه. عبدالله ابن عمر ابن العاص فرمایل چې ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم په حتیم کې مونځ فرمایو، په دې کې عقبه ابن ابي معيط راغی د نبی علیه الصلاة والسلام مری مبارکې ته کپړه چې دنو دا ور واچوله، دومره زور سره یې راښکو چې د نبی علیه الصلاة والسلام مری چې دنو دا یې ورله خفه کړه. دې کې ابوبکر صدیق رضی الله عنه را روان دی، عقبه له یو دیګه ورکړه او وی فرمایل اتقتلون رجلا ان يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم. تاسو داسې سړی قتلوئ چې هغه وایي چې زما رب الله دی او راغلی ته په واضحه دلایلو سره د رب د طرفه. فرعون او حامان چې کله د موسی علیه السلام د قتل کولو مشوره وکړه، نو د فرعون د خپلو خلکو نه یو کس چې هغه په پټه د باندې مسلمان و، په موسی علیه السلام باندې ایمان راوړی و. یا تاسو داسې شخص قتلوئ چې هغه وایي زما رب الله دی. دا قصه الله جل جلاله په قرآن کې ذکر کړه. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله. په مسند بزار کې د محمد ابن علی نه روایت دی چې ورځ علی کرم الله وجهه د خطبې په درمیان کې وفرمایل ای خلکو تاسو دا ماته ووایئ چې د ټولو نه زیات بهادر څوک دی؟ خلکو فرمایل چې آف ته. علی کرم الله وجهه فرمایل زما حال خو دا دی چې زما سره مخامخ څوک مقابله کوي نو زه د هغه نه انتقام چې ده نه دا اخلم، خو لیکن د ټولو نه زیات بهادر انسان هغه ابوبکر صدیق رضی الله عنه دی. ما یو ورځ کتل چې قریش رسول الله صلی الله علیه وسلم وخو او دا یې انت جعلت الالهه اله واحده، تا تمام معبودان یو معبود ګرځولي دي. او نبی علیه الصلاة والسلام ته وال چې دینه دی ورکول په مونږ کې د چا همت نه کېدو چې د نبی علیه الصلاة والسلام خواله ورغلی وي او د دشمنانو نه مخلاص کړی. په دې کې اتفاقا ابوبکر صدیق رضی الله عنه راغی او په دشمن په دې ټولو دشمنانو باندې ورغی، یو طرف ته دی کوواله بل طرف ته دی کوواله. وی د دې مرد مؤمن چې د فرعون او د حامان په وخت کې وي هغه وی تقتلون رجلا ان يقول ربي الله. نو دغه قرنګ ابوبکر صدیق هم وی کفارو ته مخاطب شوی ویلکم اتقتلون رجلا ان يقول ربي الله. حضرت علی کرم الله وجهه په جړا شوی فرمایل یا تاسو ته الله قسم درکوم او تاسو کوم چې آیا د فرعون د آل نه چې کوم رجل مؤمن دی هغه افضل او که ابوبکر؟ خلک خاموش شوی. فرمایل په الله مې د قسم وی چې د ابوبکر یو غړی د فرعون د مرد مؤمن د تمام زندګۍ نه چې دنو د درجه ها بهتر ده. هغه چېونه هغه خپل ایمان دا پټ کړو، ابوبکر چې دین خپل ایمان ظاهر کړو. او دغه کس چې هغه سره په ژبه باندې نصیحت کو، ابوبکر زبانی نصیحت هم کو، خو ورسره په لاسو باندې د نبی علیه الصلاة والسلام امداد هم وکړو. عبدالله ابن عمر ابن العاص نه روایت دی، امام بخاری رحمه الله هم په خلق افعال العباد کې ذکر کړی دی چې کله د دشمنان بیا ځان لږ شو، نبی علیه الصلاة والسلام وفرمایل والذین نفسی بیده ما ارسلت الیکم الا بالذبح. قسم مې دی په هغه سات باندې چې د هغه په قبضه کې زما روح دی، ستاسو غوندې خلک دا به زه ذبح کوم. چې کله به نبی علیه الصلاة والسلام دا وویل نو په کفارو باندې یو یره چې ده نو دا راغله او رنګونه چې دي نو دا واوړېده.
دیو جن چې پیژندل چې نبی علیه الصلاۃ والسلام چې سو یا خو ضرور کوي. حضرت انس رضی الله عنه نه روایت دی چې یو واره قریش نبی علیه الصلاۃ والسلام دومره وخت چې بهوش کو او بکر د امداد د فارغه اخلاصي د نبی علیه الصلاۃ والسلام پرې خو د ابوبکر باندې را باندې ابوبکر صدیق رضی الله عنه وی دومره و چې سر مبارک ولې زخمی کو. ابوبکر صدیق رضی الله عنه بهوش شکور ته یوړل یو ورځ بهوش شو. کله چې په هوش کې راغی خلق ته وی نبی علیه الصلاۃ والسلام څنګه دی؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک څنګه دی؟ خپل د زخمونو دا حالو بیا هم رسول الله صلی الله علیه وسلم یاد. عثمان ابن عفان رضی الله عنه نه روایت دی یو وای نبی کریم صلی الله علیه وسلم د بیت الله طواف کوله. طواف فرمایو پدې کې عقبه ابن ابي معيط، ابو جهل او امیہ ابن حلف د حتیم سره ناس. نبی علیه الصلاۃ والسلام چې بکلم دی خوا کې تیر ودینو دی بوته څه کنسل کو. دریم پیر بیا تیر شو نو به د قرانګو چې دریم پیر بیا تیر شو به سه بهوده الفاظ وې. نبی علیه الصلاۃ والسلام مخ مبارک چې دنو دا بدل شو او ودرېدو او وی فرمایل الله مې د قسم می تاسو نه خپل خبر نه وړي تر دې پورې چې د الله جل جلاله عذاب پتا سو باندې سر نازل شي. عثمان فرمایي په دغه وخت کې چې څوک هم ناسو داسې پکې څوک نو چې هغه نه راپېدو. نبی علیه الصلاۃ والسلام دا فرمایي او کور ته روان شو. ابشروا فإن الله مظهر دينه. دې زیر ورکړه چې الله جل جلاله به یقینا خپل دین غالبي ومتم کلمته خپل کلمه چې دنو دا به پوره کوي. وناصر دینه بل دین امداد چې دنو دا به کوي. ان هؤلاء الذين ترون ممن يسبح بأيديكم عاجلا او یقینا تاسو به وینئ د خلکو لرا چې دی بس تاسو په لاسونو باندې ډېر زر چې دنو دا ذبح کیږي. وی فوالله لقد رأيتهم ذبحهم الله بأيدينا. قسم په الله چې مونږ ولیدل دي لرا چې الله جل جلاله دی بیا زمون په لاسونو باندې دا ذبح کړي. عبد الله ابن مسعود نے روایت رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ورځ په حرم کې مونږ فرمایل. ابو جهل او داغه مرګري وسره خوا کې ناست. ابو جهل ویل یره څوک بلال چې د پلان کې وخاغه لره چې دینه دا وروړي چې کله دا محمد صلی الله علیه وسلم سجده کې پریودي وروړي په املای وته کیدي. په دغه وخت کې د قوم چې کوم د ټولو نه زیات بدبخته عقبه ابن ابي معيط چې دینه دا پاسې د وغیرہ وړو نبی عليه السلام په املا واچو. عبد الله ابن مسعود رضی الله فرمایي صداینه ما خدای کین سکاوي نشم او مشرکان چې دینو دی یو بل باندې ور پریوزي او خان دي. په دې کې حضرت فاطمه الزهرا رضی الله عنها چې دنو دارا چې دا وخت کې سلو بنزو کال و نبی عليه الصلاه والسلام نه دا کله چې هغه سر مبارک د سجدې نه راوچت کړو نو د قریش د پاره درې بیره بد دعا چې دنو دا وکړه. قریش چې دا بد دعا وورید نو ډیر رنگونه چې دنو دا وورید ته چې دی خدا عقیده و چې په دې شعر کې څوک په دې کلی کې په دې مکه کې چې څوک بد دعا وکړي او قبليږي. بیا نبی علیه الصلاۃ والسلام خاص طور د ابو جهل او د عقبه او د شیبه او ولید ابن عتبه او امیہ ابن خلف او عقبه ابن ابي معيط او عماره ابن الولید د دینونو چې دینو په دې بد دعا کې چې دینو دا شامل کړ. ا دې کې اکثر خلک د جنگ بدر کې چې دینو دا بیا مردار شو. زماد ابن ثعلبه ازدی په زمانه جاهلیت کې نبی علیه الصلاۃ والسلام د دوستانو من تر او دم چې دینو دا د پیژنو په دې باندې د خلکو علاج کو. کله نبی علیه السلام بیا ستو شنو د مکې ته راغی. ګوري چې د خلکو یو د لکان یو جماعت په نبی علیه الصلاۃ والسلام په شاته روان دي. څوک ته ساحر وي، څوک ته کاهن وي، څوک ته لیونی وي. زمات چې دین د نبی علیه الصلاۃ والسلام په خدمت کې حاضر شو دی وګړو الکه وګورئ سو د لیونتوب علاج پیژنم ته ما د علاج اجازه راکړه دې چې الله جل جلاله زما په لار باندې تعالی شفا درکړي. نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایل
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأني أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. زما دوی چیرې ما ورته عرض وکړو چیرې د دې کلماتو راته بیا ویل فکر وکړه بیا راته ووایه. په الله مې د قسم مې ما خو شعر اورېدلی زه خو کهانت پېژنم منترې پېژنم لیکن داسې کلام دا خو ما په ډومبی پرې راوړل کلام خو ما چېرته هم نه دی اورېدلی. نو چې کله یې دوباره ووایي نو ما ووایي چې لکه دا خو واقعي کلام دی. نو یې ما وویل اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. زماد ابن لبه چې دی نه د اسلام وروړو خپل قوم سره لاړو د نبي علیه السلام دپاره خلکو نه بیعتونه چې دی نه دا واغېستل. د اسلام دپاره خاص دشمنان چې وو نو دا څوک وو؟ د اسلام دپاره د نبي علیه السلام سره چې د ټولو خاص دشمني وو د اسلام سره خاص عداوت وو یو ابو جهل دی یو ابو لهب دی اسود بن عبد یغوث حارث ابن قیس ولید ابن مغیره امیہ ابن حلب ابی ابن خلب دغه رنګې ابو قیس ابن الپاکه عاص ابن وائل نظر ابن الحارث منبه ابن الحجاج زهير ابن ابي امیہ صائب بن صیفی اسود ابن عبد الاسد عاص ابن سعید عاص ابن هاشم عقبہ ابن ابی معید ابن الاسداء حکم ابن العاص عدی ابن حمرا. ابو جهل چې نو دا خو د دې امت فرعون و چې د نبی علیه السلام سره ډېره زیات دشمني چې دا نه دا نه ده. ابو جهل د دشمنۍ څه واقعات خو تېر شو لیکن د جنگ بدر کې چې د کوم خبرې کړي دي نو هغه به ده انشاءالله په جنگ بدر کې بیا وروستو را روانې دي یا به وروستو وایو. د خپل نوم چې دی نو دا ابوالحکم و. نبی علیه السلام دته د ابو جهل لقب چې دی نو دا ورکړی دی. ابو جهل به ځان ته ویلي چې زما نوم عزیز او کریم دی یعنی عزت والا او سردار والا. دویم جو نو دا ابو لهب و. ابو لهب چې دی نو دا کنیت دی د نوم عبدالعزا دی دا د عبدالمطلب زوی دی د نبی علیه السلام خپل سکتره دی. د ټولو نه لومبی چې کله نبی علیه السلام قریش را جمع کړل د الله پیغام یې ورته واورو لومبی مخالفت لومبی تکذیب دا ابو لهب چې دی نه دا کړی دی. هغه مبارک دا سورت تبت یدا ابي لهب وتب ما اغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب ما اغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل. کله چې د ښځه چې ام جمیل بنت حرب د ابو سفیان ابن حرب خور ده چې دیم د نبی علیه السلام سره ډېره زیات بغض او دشمني وه. شپه کې به نبی علیه السلام ته په لاره کې غنې چې دی نه دا بیا چو. کله چې ام جمیل ته خبر وشو چېرې زما په باره کې زما د خاوند په باره کې صورت نازل شوي یو کاڼی راوست. نبی علیه السلام د ویشتو کوشش یې کړ. نبی علیه السلام ابوبکر صدیق رضی الله عنه دغه وخت کې په مسجد حرام کې تشریف فرما دی چې ام جمیل راورسېده. نو الله جل جلاله د دې په سترګو باندې یو پرده راواسته. ابوبکر صدیق رضی الله عنه د په نظر راځي او نبی علیه السلام ورته نه ښکاري. ام جمیل ابوبکر ته تپوس کوي څه شو ستا هغه ملګری ما ته معلومه شوې ده چې هغه زما مذمت او حج وکړي. په الله مې د قسم وي زه به د هغه په دې کاڼي زره چې دی نه سر مات کړم په دې به ولم او زه د هغه نه لوی شاعر یم زه به هم د هغه مذمت وکړم. وایي مذمما عصینا وامره ابینا ودینه قلینا. نبی علیه السلام ته دې مذمم وي. مذمم زموږ نافرمانی کوي او د هغه حکم منل هغې نه موږ انکار کوو او د هغه دین چې دی نو دا مبغوض دی.
نو دې دومره دشمني وه چې نبي علیه صلات وسلام ته د محمد په ځای به مزمم وي. محمد معنی دا ستایلی شوی او د مزمم معنی دا مضموم کړی شوی. او نبی علیه صلات وسلام ته به غوڼو قریشو بیا مزمم وي. نبی علیه صلات وسلام ویلي د خلکو له تعجب دی چې د دې په خوله باندې ما ته د دې هغه کنزل چې دی نه هم الله جل جلاله نه رارسوي. دې د محمد په ځای باندې مزمم ته چې دی نو دا کنزل کوي او زه مزمم خو نه یم، زه خو محمد یم. دغرنګې یو بل هم یو روایت دی، ام جمیل د ابوبکر صدیق رضی الله عنه نه تپوس وکړي چې ستا هغه ملګري زما چې دی نه ما پسې کنسل کړي بدرت وایي، ما حج وبیانوي. ابوبکر صدیق هم ته فرمایي چې هرګز نبي علیه صلات وسلام داسې نشي کولی، په رب کعبې مې د قسم وي. او شاعر نه دی او شعر پیژني نه. ام جمیل وایي ته د هغه تصدیق کوونکي. ام جمیل لاړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم ام جمیل ته چې دی نو دا نه ښکارېده. نبی علیه صلات وسلام ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته فرمایي کله چې دا راغله نو زما مخې ته او د هغې مخې ته یو فرشته چې ده نو دا ولاړه وه چې زه هغې ته چې دی نه دا نه ښکارېدم. نو ام جمیل دا د ابولهب ښځه وه او دی هم د نبي علیه صلات وسلام ډېره زیاته دشمني چې ده نو دا کړې وه. ابولهب چې دی نو ده باندې خو الله جل جلاله یو دانه چې ده نو دا راوخېجوله، د هغې نه دی چې دی نو مردار شو او خلک به ده ته د یرې نه چې دی نه دا نږدې نه ورتلل چې یاره دا بیماري چېرته موږ ته ونه لګي. نو حبشي غلامان یې راوستل او په هغې باندې چې دی نه دا ښخ کړو. او د درې زامنو عتبه، معتب او عتیبه. نو په دې کې عتیبه چې دی نه دا خو د پلار په لاره باندې لاړ او نبي علیه صلات وسلام په شان کې ګستاخي وکړه، د هغې په بددعا سره هلاک شو. لیکن دا دوه چې وو نبی علیه صلات وسلام چې کله مکه فتح کړه نو عباس رضی الله عنه فرمایي ستا هغه ورېرونه عتبه او معتب څه شو؟ په نظر نه راځي. عباس رضی الله عنه فرمایل چې یاره کیدی شي چېرته پټ شوي وي. نبي علیه السلام وفرمایل ورشه تالاشي کوه رایې واله، تالاشي کو د عرفات په میدان کې میلو شو. عباس رضی الله عنه دواړه نبی علیه السلام په خدمت کې حاضر کړل او دواړو باندې نبی علیه السلام اسلام پیش کو. دواړو چې دی نه اسلام قبول کوي، اسلام لپاره نبی اسلام سره بیعت وکړه. نبی علیه صلات وسلام بیا وفرمایل چې ما د خپل تره دا دوه زامن مې د الله نه غوښتلي وو، الله ما ته راکړه. دغه رنګې امیه ابن حلب جماحي چې دی ده هم د نبی علیه صلات وسلام سره ډېره زیاته دشمني وه او د نبی علیه صلات وسلام مخې ته چې دی نه دا خبرې به یې کولې. دغه رنګې ابی ابن حلب چې د امیه ابن حلب دا رور دی. امیه چې دی نه دا په جنگ بدر کې حضرت حبیب یا حضرت بلال رضی الله عنه نه چې دی نه دا مردار شوی دی. امیه ابن حلب دا رو ابی چې دی نه دا هم د خپل رور پر یو د نبی علیه صلات وسلام به ډېر زیات مخالفت چې دی نو کو. یو ورځ یې داسې اډوکې راواغوست او په لاس کې یې وراجوې چې یاره دا به م الله جل جلاله دوباره را ژوندی کوي. داسې یو کوکې وله ورکړو په هوا کې ول. نبي علیه صلات وسلام ته وفرمیل ها دا به هم را ژوندی کوي او ستا اډوکې چې دي نو دا به هم را جمع کوي. الله دا سورة یاسین کې د هغې تذکره کوي. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي انشأها اول مره وهو بكل خلق عليم. دغه رنګ عقبه ابن ابي معيط چې دا د ابی ابن حلب ډېر قریبي ملګری. یو ورځ دا عقبه چې و د نبي علیه صلات وسلام سره کېناست او کلام یې واورېد چې کله ابی ته پته ولګي چې یاره زما ملګري عقبه چې دی نو دا کلام اورېدلی فورا لاړه دا وخواله. یو ما داسې اورېدلي دي چې ته محمد صلی الله علیه وسلم سره ناست وې تا دغه کلام اورېدلی به الله مې دې قسم وي چې تر هغې پورې به زه تا سره خبرې نه کوم تر څو پورې ته ترې نه د نبي علیه السلام په مخ ته لاړې نه یې ورته وکړلې او تر هغې پورې تا زما مخ لیدل چې دی نو دا حرام دی. دا بدبخته بدنصیبه لاړه او د نبی علیه السلام په چهره انور مبارک باندې د لاړې ورته وکړلې. الله فرمایي ویوم یعض الظالم علی یدیه. او دا عقبه چې دی نو دا په جنگ بدر کې چې کله قید شو نو روان کړی د مقام صفرا ته چې کله ورسو نو هلته کې دی نه سټ و. دغه رنګې ولید ابن مغیره
چې په محمد باندې وحي نازلېږي د به وایي چې دا ډېره تعجب خبره ده چې په محمد باندې وحي نازلېږي، په ما باندې او په ابو مسعود ثقفي باندې وحي ولې نه نازلېږي؟ حالانکه موږ دواړه چې د خپلو کلي کې سرداران یو، معزز خلک یو، وایي زه د قریشو سردار یم، او ابو مسعود ثقفي چې دی نو دا د قبیلې ثقف سردار دی. الله فرمایل وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. دا آیاتونه چې دی نه دا نازل شو، ولې دا د دې خوښه ده چې دا د الله خوښه ده. الله خپل رحمت او نبوت چې دی نه دا تقسیمې، دا د دې کار خو نه دی. دغه رنګې ابو قیس ابن الفاکه، نضر ابن حارث، دې ټولو چې دی نو د نبي علیه الصلاة والسلام ډېر زیات مخالفت. نضر ابن حارث پس چل کو د به داسې کار وکړو، دې به تلو پاریس ته تجارت لپاره، هلته کې به د خلکو د عجمو قصې او تاریخ چې دی نه دا به اخیستل او راوړل به قریشو ته چې دی نه دا به وروړل، او وی به چې محمد ته او د عاد او ثمود قصې اوري، او زه ته او د رستم او د اسفندیار او د شاهان پاریس قصې چې دی نه دا اورو. لیکن خلکو ته دا افسانې چې دی نه دا ډېرې ښکلې معلومې دي، لکه نن سبا چې دا کم ناولي راغلي دي او دا د ډوزو د قصې ورته ولي دا کار ده دغه، او د به ګانو والا وینځي چې دی نه دا به اغوستې، خلکو ته به یې ګانې ویلې. چې د چا متعلق به دا معلومه شو چې یاره دی خو اسلام طرف ته راغبه دی، اسلام راوړي، نو خپله وینځه چې ده نو دا بیا بوتله او ورته به یې وویل چې یاره دا شراب پې وڅښه، دا پې وخوره، او ګانې چې دی نه دا ورته وایه او ګډېږه ورته مخې ته. نو کله خوراک څښاک به یې پې وکړو او مخې ته به یې وله ډمې ګډې کړې، نو بیا به یې ورته ووایي چې لکه دا شی بهتر دی که هغه بهتر دی چې هغې ته محمد صلی الله علیه وسلم رابلره کوي، چې هغه مونځ کول دي، روژه نیسل دي، د الله د دشمنانو سره جهاد کول دي. نو په دې باره کې د آیاتونه چې دي، او داسې نن سبا په دې زمانه کې هم داسې خلک شته دي چې په روډونو باندې به خلک ګډوي، وایي به چې لکه دا شی چې دی نه دا بهتر دی او که هغه چې دی نه دا بهتر دی. حالانکه د اسلام چې کوم خلک دفاع کوي د هغې سره دا ډمان چرې برابر نشي کېدی. نو دا یو څو دشمنانو چې دا د نبي علیه الصلاة والسلام سره به دي ډېره زیاته دشمني چې ده نو دا کوله، او نبي علیه الصلاة والسلام پورې به یو څو کسانو چې دی نو خاندل او مذاق پې پسې کو. نو چا چې پسې ډېره زیاته خندا کوله، نو هغې کې یو عاص ابن وایل و چې دا د عمر ابن العاص رضی الله عنه او د عثمان ابن العاص چې دی نو والد دی. ده به نبي علیه الصلاة والسلام تابعتر وي، ځکه چې د نبي علیه الصلاة والسلام چې څومره نارینه اولاد کېدل نو هغه وفات شوي، نو ده ویل چې دا تابعتر دی، خندا به یې پسې کوله. دغه رنګې نبه او منبه دي به هم د نبي علیه الصلاة والسلام پورې خنداګانې کولې. دغه رنګې اسود ابن عبدالمطلب او اسود ابن عبد یغوث دا ټول چې حارث ابن قیس سهمي دي به د اسلام پسې مذاق چې دی نه دا بیا وړاوه او ډېرې زیاتې خنداګانې به یې کولې. اسود ابن عبد یغوث او ولید ابن مغیره، اسود ابن مطلب او عاص ابن وائل، حارث ابن قیس، دی یو وارې د بیت الله طواف کو، جبریل امین راغی د نبي اسلام خواله. نبي علیه الصلاة والسلام جبریل امین ته وایي دا خلک چې دی نه دا ډېره زیاته استهزاء چې دا نه دا کوي. دې کې ولید مخې ته راغی، نو جبریل امین هغه طرف ته اشاره وکړه، شارک طرف ته ولې اشاره وکړه. نبی علیه الصلاة والسلام تپوس وکړي چې دا څه دي؟ جبریل وویل چې دا به د ولید دپاره کافي شي. دې نه پس اسود ابن مطلب راغی. نبی علیه الصلاة والسلام چې دا اسود ابن مطلب دی، جبریل د هغه سترګو طرف ته اشاره وکړه. نبی علیه الصلاة والسلام تپوس وکړه دې څه مطلب؟ جبریل وویل چې دا به د اسود ابن مطلب دپاره کافي شي. دې نه پس اسود ابن عبد یغوث چې دی نه دا تېرېدو، جبریل چې دی نه د هغه سر طرف ته اشاره وکړه. نبي اسلام حق رنګې ته وایي وکړه، رنګې جواب میلاو شو چې دا به د لپاره کافي. حارث تېرېدو، جبریل د هغه خېټې طرف ته اشاره وکړه چې نبي علیه الصلاة والسلام ته وفرمایل چې دا به د لپاره کافي. دې نه پس عاص ابن وائل چې دی نه دا تېرېدو، جبریل د هغه خپې طرف ته اشاره وکړه چې دا به د لپاره کافي شو. و د ولید قصه خو دا وشوه چې ولید یو وارې د قبیله خزاعه چې
د هغه سره خوا کې تېرېدو نو هغه یو تیر باندې چې دی ولګېدو، معمولي شان ولګېدو. د هغې سره دی چې دی معمولي شان زخمی شو، نو هغه زخم نه چې دی نو د مرګ وشو. اشاره هغې زخم ته وه. اسود ابن مطلب قصه خو دا وه چې دی د کیکر د یو کیکر ونې لاندې کېناست، څنګه کېناست نو خپلو خلکو ته هلکانو ته یې ودونه وکړل چې راشئ لکه راشئ لکه زما په دې سترګو کې څوک ډکي رامنډي، ستنې غنې راله څوک په سترګو کې راکړه. ناغیره یاره موږ ته څوک په نظر نه راځي. دی وایي د دې نه داسې وشو چې هغه په سترګو باندې ړوند شو. او د اسود ابن عبدیغوث قصه خو داسې وشوه چې د هغه جبریل امین د هغه سر ته اشاره کړه، نو د هغه په ټول سر کې دانې چې دی نو دا راوختې چې د هغې نه هغه مردار شو. حارث خېټې طرف ته اشاره کړې وه، نو د هغه خېټه چې ده د هغه د خېټې نه داسې یو بدبویي شروع شوه چې د هغه په خولې باندې چې دی نو غول راوتل، لاندې به مبېدو په خولې به م راوتل. او د عاص ابن وائل حشر خو داسې وشو، دی یو ورځې په خر باندې سور دی او روان دی طایف طرف ته ځي. په لاره کې دی د خر نه پرېوځي، داسې یو ځای ته پرېوځي چې هغه ټول داسې غنو واله وي، چې د هغې غنې نه معمولي شان غنه د ده په دې خپه کې ننوته، هغې نه زخم ولګېدو، دومره زخم شو چې بس بیا ترې نه روغ نه شو، د هغې نه مړ شو. نو دومره خبرې چې دي نو د اسلام د دعوت او اشاعت ته وګورئ، چا باندې جبر چې دی نه دا نه دی شوی، چا باندې په زوره باندې اسلام چې دی نه دا نه دی راوړی شوی. البته لا خلکو په اسلام پورې مذاق او ټوکې چې دی نه دا کړي دي، الله جل جلاله هغې نیست نابود کړي دي. او که چېرې موږ دې وخت کې د اسلام مذاق وړه او د اسلام دفاع نه کوو، نو دغه حشر